لبد امرغه په دې وخت کې د قاچاق بڼې بدلون موندلې ده. اوس زیاتره قاچاقبران نشئی مواد په مختلفو ډولونو له افغانستان څخه بهر ته قاچاقوي، چې یوه بیلګه یې تاسې ولیده چې په غالیو کې د هیروینو قاچاق دی. په دې سربیره موږ داسې قضیه هم درلودې چې په احرام کې، جامو کې، د شامپو او د ویښتانو رنګ په بوتلونو کې او چای کې نشئی مواد قاچاقول. دا غالۍ چې تاسې ولیدلې لا هم تر کار لاندې دي. د نشئی موادو کره اندازه یې تر اوسه معلومه شوې نه ده. هیروین په اوبو کې حل شوي او دا غالۍ ورباندې ککړې شوي او بیا بیرته وچې شوي دي. قاچاقبر غوښتل چې د هوا له لارې بهر ته قاچاق کړي چې په هوایي ډګر کې ونیول شوې. قضیه یې موږ ته راغلې او کار ورباندې روان دی. دا دوه بکسونه چې تاسې وینئ دا هم ورته قضیه ده چې د کابل په هوایي ډګر کې د پولیسو لخوا کش شوې ده. په دغو بکسونو کې جامې په نشئی موادو چې په اوبو کې حل شوي، ککړې شوي او بیا بیرته وچې شوي دي. په دې قضیه باندې هم کار دوام لري. موږ لومړی دا معلوموو چې په دې کې کوم ډول نشئی مواد دي او خالص وزن یې څومره دی، او له هغې وروسته یې پایلې اړوندو عدلي او قضایي بنسټونو ته د پریکړې لپاره استوو.